بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چې کوم نن ټاپک دی هغه د مایکروسافت اکسس، یعنی زمان به اوس کار کوو چې مایکروسافت اکسس 2010 څه ته ویلی شي. نو موږ به تاسو ته چلو کو چې کله مایکروسافت اکسس موږ سټارټو، نو مایکروسافت اکسس کې زمان سره داری چې هغه ټوټوري دي چې هغه موږ ډسکس کوو چې مایکروسافت اکسس څه شی دی، یوزر انټرفیس آف مایکروسافت اکسس 2010 زمان سره څه شی دی. نو مایکروسافت اکسس چې دی نو دا زمان سره هغه ریلیشنل ډیټا بیس دی، ریلیشنل ډیټا بیس مینجمنٹ سسٹم دی، لکه دې ته آر ایم ڈی ایس هم ویلی شي. اوس آر ایم ڈی ایس زمان سره څه شی دی؟ دا زمان سره هغه یو سافټویر دی چې د دې په ذریعه باندې موږ کریئټ کوو، اپډیټ کوو، مینیج کوو ریلیشنل ډیټا بیس. لکه د دې زمان سره ډیر شی اگزامپل دي، لکه اوس مثال کې طور باندې موږ وو چې یاره زمان سره اریکل دی، د اریکل نه علاوه زمان سره بل دی ایس کیو ایل سرور دی او مایکروسافت اکسس دی. موږ به صرف او صرف مایکروسافت اکسس ډسکس کوو چې مایکروسافت اکسس زمان سره څه شی دی. نو مایکروسافت اکسس چې دی نو دا زمان سره هغه ریلیشنل ډیټا بیس دی چې د دې په مدد باندې موږ دوه یا د دوو نه زیات ټیبل لینک کوو یوزینګ کی فیلډ. یعنی مثال کې طور باندې موږ وو چې یو زمان سره سټوډنټ دی او په سټوډنټ کې زمان سره سټوډنټ نیم دی، ایمیل دی، موبایل دی او ټلیفون دی. د دغه نه علاوه په ایډرس کې زمان سره څه شی دی؟ سټوډنټ ایډرس دی، سټوډنټ آی ډی دا، ایډرس سیټی، ډسټرکټ، سټیټ او پوسټ کوډ. دغه نه علاوه بیا په دې باندې موږ پرایمری کی اخلو. نو پرایمری کی یو زمان سره په سټوډنټ آی ډی شو او بل طرف ته زمان سره په ایډرس آی ډی باندې شوله. بیا د دغه نه علاوه چې کله موږ پرایمری کی اخلو، نو مثال کې طور باندې زه وایم چې زمونږ سره سټوډنټ آی ډی چې دا نو هغه زمونږ سره 100 ده او په دې کې په ایډرس کې هم زمونږ سره 100 ده. نو د دواړو په مینځ کې به زمونږ سره څه شی کېږي؟ لینک به را سره جوړیږي. لکه څنګه چې موږ بره ویل چې یاره دا زمونږ سره هغه ډیټا بیس دی چې دوه یا د دوو نه ټیبل زمونږ سره څه شی کوي، دوه یا د دوو نه زیات ټیبل زمونږ سره څه شی کوي، لینک کوي. نو موږ څه چلو کو چې دغه ځګڼي کې چې کوم اغام سعودي او دام سعودي دواړه موږ چې شي کوو د یو بل سره لینکو. چې کله موږ لینکو نو بیا په دې کې موږ چې شي کوو یو قسم لا دوه ټیبل زمونږ سره جوړ شي، نو څه کار کوو هغه بیا په اسانتیا باندې کېږي. لکه اوس مثال کې طور باندې موږ چې مایکروسافت اکسس اوس موږ سره څه شي پریکټیکلی ورک وکړو، نو لاول به تاسو په سرچ کې ورکې چې اکسس، لکه تاسو به سرچ کې ساسه پټ سټیپ باندې موجود نه رندل ته تاسو ورکې چې یاره اکسس، نو تاسو ته به مایکروسافت اکسس 2010 چې شي شي راوړي. په دې کې زمونږ سره بیا مختلف قسم کې اپشنز دي، لکه اوس زمونږ سره یو فایل مینیو دا فایل مینیو زمونږ سره شیشه. څنګه تاسو په فایل مینیو باندې کلیک وکړئ نو سیو دی، سیو ایز ابجیکټ دی، سیو ایز ډیټا بیس دی، اوپن دی، دغه نه علاوه کلوز ډیټا بیس دی. د کلوز ډیټا بیس نه علاوه زمونږ سره نورم دی، لکه دا اوپن باندې ما کلیک وکړو زمونږ سره دا چې څه شي شو اوپن شو. دغه نه علاوه زمونږ سره بیا په دې کې ریسنت هم شته، لکه دا زما سره ریسنت څه فایل موجود دی. دغه نه علاوه نیو باندې تاسو کلیک کولای شئ، یعنی دا زمونږ سره څه شي دی؟ اویلیبل ټیمپلیټ دی، ذریعہ بذریعہ باندې تاسو کولای شئ پرنټ کولای شئ، سیو ان پبلش کولای شئ. د دې نه علاوه هیلپ باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، لکه اوس مثال کې مایکروسافت آفیس هیلپ زمونږ سره څه شي دی؟ چې څنګه تاسو کلیک کړئ نو تاسو سره به دا اکسس هیلپ چې کوم دغه دی ټیپ دی دا به تاسو سره څه شي کولاو شي. د دې نه علاوه په فایل کې بیا زمونږ سره څه شي دی؟ آپشنز دي چې دې په ذریعہ باندې موږ یو چیز کسٹمایز کوو. لکه اوس مثال کې طور باندې کې زمونږ سره جرنل دی، کرنٹ ڈیٹا بیس دی، ڈیٹ شیٹ دی، آبجیکٹ ڈیزائنر دی، پروپنگ دی، دغه نه علاوه مختلف قسم کې آپشنز دي. نو د دې په ذریعہ باندې دا موږ کسٹمایز کولای شو او په اخره کې بل چې دی نو زمونږ سره څه شی دی دا موږ ایگزیکټ کولای شو. یعنی چې تاسو وو چې راځه څه شی کوم پینش کوم نو تاسو یې پینش کولای ام شئ. دغه نه علاوه د دې طرف ته چې دا نور کوم دی نو دې ته موږ څه ویل شو؟ دې ته موږ ریبن کی ټیب، یعنی دا زمونږ سره د ریبن ټیبس دي، هوم، کریئټ، ایکسټرنل ډیټا او ډیټا بیس ټول. د دې نه علاوه چې کوم زمنګ سره دا خو زمنګ سره یعنی منګو تاسو ټیبم ویلې شو او ریبن ټیبم مت ویلې شو. دغه نه علاوه دا بر چې تاسو ته کوم ښکار اندې ته سویلې شي د کویک ایکسس ټول بار ویلې شي، یعنی کویک ایکس ټول ټول بار کو تاسو په دې کې څه اټ کول واړی نو اټ کولې عام شي. یعنی تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې کله کلیک وکړئ لکه اوس مثال کې تور باندې زوم چې رز نیو یو چیز اوپن دا کول واړم په دې باندې کلیک وکړئ نیو رالې ګور تاسو کلیک وکړئ اتوماتیکلی تاسو سره بچی شي شي دا اوپن شي. دغه نه علاوه کوست نور بل یو چیز په دې کې اوپن اټ کول واړی هغه په کې ته اټ کولې شي، ایمیل هم په کې اټ کولې شي. یعنی تاسو مختلف قسم کې دغه په دې کې اټ کولې شي. کو بیرته تاسو ریمو کول واړی نو بیرته په تاسو کلیک وکړئ بیرته باغ تاسو سره شي شي
ریمو شي. ګوره ما په نیو باندې کلیک وکړ نو زما سره بیرته چې شې شو ریمو شو، یعنی د دې په ذریعه باندې زموږ سره ریمو کیږي. اوس که تاسو دغه د بره نه لاندې راوستل غواړئ، یعنی شو بیلو د ریبن، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو دغه کویک اکسس ټول بار شي دي، هغه به ستاسو سره یخ تلاړ شي. اوس که تاسو بیرته وایئ چې یاره دا زه بیرته بره لاړ شم، نو بیرته شو اباو د ریبن باندې کلیک وکړئ نو دا به بیرته چې شې شي بره به لاړ شي. یعنی مرضی ستاسو ده، که تاسو بره دخ کول غواړئ او که لاندې را دغه کول غواړئ. بیا د دې نه علاوه مور کمانډ پکې هم زموږ سره شته، یعنې په دې جګړې کې تاسو خیالو کې زموږ سره د خدای بلا کمانډونه شي دي، هغه زموږ سره څه شي دي موجود دي چې کوم یو تاسو په دې کې اډ کول غواړئ هغه تاسو اډ کولای شئ. لکه اوس مثلا ما دا اډ کو دا اوکې کوي، بیرته تاسو دا د دې جګړې نه ډیلیټ کول غواړئ، یعنی تاسو بیرته ډیلیټ کول هم شئ په دغه جګړې کې، دغه تاسو تخکاری شي ما څه شي کو اډ مې کو. بیرته اوس کو تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ مور کمانډ دغه باندې کلیک وکړئ، دا بیرته څه شي کوي ریمو کوي او بیرته اوکې کوي. نو تاسو دغه رنګ دا ریمو کولی ام شي او اډ کولی ام شي. د دې نه علاوه په دې ځای کې تاسو خیالو کې دلته دې کلی ریډي چې کله موږ څه ورک سټارټ کو یو چیز اوپن کو، نو په دې ځای کې زمونږ سره څه شي کېږي. لکه اوس ډیټ شیټ ویو زمونږ سره په دې ځای کې راوښتو، یعنی د دې ځای کې ام دا موږ سره دغه کېږي. لکه اوس ته دا څه کولی سیو کول غواړي سیو کولی ام شي. نو دا کار به نن دپاره کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.